امام بخاری رحمه الله د عظمت اندازه د دینم لګیږي چې ورز امام مسلم رحمه الله د امام بخاری رحمه الله ملاقات ته ورغلو امام بخاری په تندي خپل کړو او ورته وی فرمایل چې دعني اقبل رجليك يا استاذ الاستاذين وسيد المحدثين وطبيب الحديث في علله ما پرېدا چې خپې دې خپل کړم اې د استادانو استادا او اې د محدثینو سردار او یا سپیشلیست د حدیثو په علالو کې امام بخاری اتفاقا امیر المؤمنین فی الحديث ده او رئیس الحفاظ ده خلافا للپنجپیرین پنجپیران د امام بخاری دشمنان دي او د دې وجه دا ده چې امام بخاری د سماع الموتا قائل ده باب لګولې ده باب الميت يسمع خفق النعال باب د په بیان د دې کې چې مړ د خلکو د خو کشار اوري او د پنځ پیرانو دا فتوا ده چې څوک د سماع الموتا قائل یا کافر او مشرک ده او امام بخاری د سماع الموتا قائل ده خو دا پنځ پیران منافقان دي نوم په نوم مشرک ورته نه وای چې امام بخاری ته ډایرک مشرک وای په دوی کې یو مولا تیر شوی هغه منافق نه و احمد سعید ملتانی نو میدو هغه په نوم ورته کافر ویلې دي نور ته دا نور ورته په منافقانه انداز باندې وای او دا یو پکې احمد سعید ملتانی په قبر کې به د سپی په شان غپېدو د بخاری په خلاف کتاب لیکل قرآن مقدس بخاری محدث د شپږ پنځوس اعتراض په بخاری کړی دی او دا اعتراضات په همدې وجه پی کړی وای چې د سماع الموتا قائل دی نو دا نور پنځ پیران منافقان دي قائلینو د سماع الموتا ته کافر وای دی چې ورته وای چې د امام بخاری څه حال دی نو چپ شي او دا دغه یو پکې منافق نه دی دی نه چپ کیږي دی ډایرک وای چې څوک د سماع الموتا قائل دی نو یو پکې تیر شوی دی نو دا غټول ته کافران او مشرکان وای نو ماماتیان او پنجپیریان دا د صحیح البخاری خلاف دي له دې وجه نه شیخ الحدیث مولانا سلیم الله خان رحمه الله چې د صدر تراغلو او علماو ته د احادیث اجازه ورکولو نو وی فرمایل چې پنجپیریان کدل تناستي وي او ته زما د حدیث اجازه نشته هغه د حدیث نه منکر دي به چې پنجپیریان بهر راووتل نو به ویلی و چې تا نه چا اجازه وخته او چې تم ته اجازه نه راکړي